په آسیا جام کې د افغان لوبډلې مزل پای ته ورسید. د کرکټ درنو لیدونکو ستړي مشئ. افغان 19 کلن لوبډلې چې د آسیا جام شپږمه لوبه له سریلنکا سره ترسره کړه، نو په دې کې له سریلنکا څخه په 131 منډو ستره ماتې وخوړه چې دا یې دویمه ماته وه. نو دې سره سریلنکا او بنګلادیش دویم پړاو ته کوالیفای وکړه. افغانستان او نیپال له بی ګروپ څخه ونه توانېدې چې سیمی فاینل ته ولاړې شي. هلته بنګلادیش هم نیپال ته ستره ماتې ورکړې ده او بنګلادیش هم خپل پوینټونه څلورو ته بره کړل، چې دې سره سریلنکا او بنګلادیش وتوانېدل چې له بی ګروپ څخه دویم پړاو ته کوالیفای وکړي. د افغانستان او نیپال کډې بار شوې. افغان لوبډله د راتلونکي سې شنبې په ورځ خپله وروستۍ لوبه له نیپال سره ترسره کوي او له دې وروسته به افغانستان ته راستنېږي. په شپږمه لوبه کې چې افغانستان او سریلنکا ترسره کړه، پکې سریلنکا لومړی توپ وهنه وکړه. د دې لپاره سیګارا 0 باندې وسوځید. پولینډو پریرا 3.5 منډې وکړې. شارو جان 102 منډې. وی مات دینسار 26 منډې. لکوین 14 منډې. کویجا گماش 14 منډې. ویران چمودیتا 0 باندې وسوځید. ویشاس تیومیکا 14 نه سوځېدلې منډې وکړې او نیوټن رنجیت کمار هم 1 نه سوځېدلې منډه وکړه. سریلنکا په 50 اورونو کې د ولو غاړو په سوځېدو سره 243 منډې وکړې. افغانستان ته یې 244 منډې هدف ورکړ. په توپچاونه کې د افغانستان لپاره اله محمد غزنفر 15 منډې ورکړې، دوه یې میډن کړل، درې وایکټې واخیستې. عبدالعزیز 3 منډې ورکړې، یوه وایکټې واخیسته. نصرت نورستانی 9 منډې، یوه وایکټ. نصیر خان معروف خیل 15 یوه وایکټ. نظیف الله امیری 3 منډې. زهیر الله نیازی 3 منډې ورکړې او محبوب تسکین 4 منډې ورکړې، یوه وایکټې واخیسته. د افغانستان لپاره د سر 3 توپ وهونکي ناکام شول. محبوب تسکین 12 منډې، زهیر الله نیازی بیا 15 منډې وکړې، فیصل شینوزاده 14 منډې، حمزه علی خیل 2 منډې، برکت الله ابراهیمزی 2 منډې، عزت خان بارکزی 3 منډې. نظیف الله امیری که څه هم چټکه توپ وهنه وکړه، خو په 4 توپونو یې 3 منډې وکړې او بیا سټمپ آؤټ شو. د 4 یوه شپږیزه وهلې وه. اله محمد غزنفر په 3 منډو ناټ آؤټ پاتې شو. نصیر خان معروف خیل په 0، عبدالعزیز په یوه منډه او نصرت نورستانی هم په یوه منډه وسوځېد. نو افغان لوبډلې په 3.2 اورونو کې ټولې ویکټې له لاسه ورکړې، 112 منډې وکړې او سریلنکا په 131 منډو ماتې ورکړه. د سریلنکا لپاره نیوټن په 15 اورونو کې 28 منډې، دوه ویکټې. دول نیت زیګارا 50 کې یو میډن 12 منډې. ویران چموډیتا 8 کې 2 میډن 14 منډې، دوه ویکټې. کوګا داس متولان 4 کې 2 یوه ویکټ. پراوین منیشا 3.2 کې 14 درې ویکټې او وی هاس تیومیکا په 3 کې 10 منډې، دوه ویکټې واخیستې. نو په آسیا جام کې د افغان لوبډلې مزل پای ته ورسید او یوازې یوه لوبه له نیپال سره پاتې ده.